د سوابي والو د پاره د خوشحالۍ زیری په سوابۍ کې پنجپیر لار خیبر سټی مال سره نږدې د آیس کریم شاپ کلاو شوی دی چې په کې به د خالص پایونا جوړ شوی آیس کریم میلاویږي. د دکان مالک فاروق خان دغه دعوه لري چې آیس کریم یې 100% خالصه د پایونا جوړ شوی او په دې کې 1% ملاوټ هم نشته. همدا وجه ده چې د باچا خان میډیکل کمپلیکس ډاکټران دغه ریګولر کسټمر دي. دینه علاوه فاروق خان وایي چې ټول غا کې وی آی پی دي او په غټو غټو غاړو کې د لرې لرې ځایونو نه خلک دغه دکان ته راځي او مزیدار خالص آیس کریم دغه نه وړي. دا موږ وروڼو یو ښه غونډه کې آیس کریم شروع کړی دي خالص د پایونه او انشاءالله ستاسو به ډېر خوښ شي. دلته خیبر سټي مال سټي سنټر سره خوا کې په جهانګیره روډ باندې دا زموږ ځای دی او تاسو هر کله راتلی شئ. جوس او آیس کریم به تاسو ته میلاویږي خالص د پایونه جوړو او انشاءالله ستاسو به ډېر خوښ شي. ځای چې دی نو فیملي حالونه راسره هم ښه غاټ غاټ دي او فیملی والا هم راتلی شي او دا کشان واړه خپل راوستلی شي او مشران کشران ټول راتلی شي انشاءالله تاسو ته به ښه کوالټی والا آیس کریم میلاویږي انشاءالله. دې کې خاص دا دغه دی چې دا بالکل خالص پایونه جوړیږي انشاءالله او دې کې چې چا ملاوټ شو دغه کو نو 1 لک روپۍ به غله زه انعام ورکوم. لیبرټری ته دی وړي دا پای هر ځای ته دی وړي خالص پای دی او ستاسو به انشاءالله ډیر زیات خوښ شي. ستاسو د بچو د صحت لپاره او ستاسو د صحت لپاره به دا ډیر مفید انشاءالله. موږ سهار د 10 بجو نه والا د شپې تر 12 بجو پورې د موږ شاپ کولاوي. جمعې پر ورځ پس ته ماسپښین د موږ نه پس کولاوي او پارسل چې کوم دی موږ سره د 50 روپو نه والی تر 300 روپو پورې مختلف قسم کې پارسل شته. دا سمال دی میډیم دی او لارج دی. د دې نه علاوه موږ سره فریش جوس هم ملاویږي، عام والا او کیلې والا.